بسم الله الرحمن الرحيم زما رحيم نوم دي دلته دي مونگا دي کلی کی نہ گراؤنڈ سسٹم شتري کرکٹ یو گراؤنڈ او ہم ختم شو اول تک واڑم دغه شان حال وال دي دلته کو ز دي والی بال کوچنگ کوما نو دا الکان نیو گورا دا گیر چا پیرا دا ډیران نو گورا دا زمونگ دي گراؤنڈ دي دا زمونگ دي کلی دي مشرانو تا دي ممبرانو تا او دي نور وزیر اعلی صاحب تا عمران خان تا چې دا مونږ فاس کوو چې لکه دې ماشومانو مستقبل لغون جوړ کړي دا وګوره دا د کلي حال احوال دا دی دا ډیرانونه دي دا واړه پکې دا ګیم کوي لغون مهرباني دي وکړي دي مونږ تاسو مشرانو ته دا خواس دی چې لکه دی چونکې دی دپاره د ګراؤنډ څه منتخب وکړي دا وګوره دا دا ماشومان دي دی نه به سبا ښه پلیران دي دی کلي نه ښه پلیران دي دي صحیح دلته داسې څه ګراؤنډونه شته دی که وینو مونږ سره لږ هغې تعداد ووایې که نشته دی نو څه وجې نشته دی بالکل نشته دی ګراؤنډ نشته دی لکه دی چونکه مخکې دا لکه خټک راغله او دوه ادم کړي وه چې یاره زه به دلته کې ګراؤنډ دپاره دغه وکړم پیسې به زه ورکړم زه به وارم چونکه هغه کار باندې هېڅ قسمه سره کار دلته زمونږ دا نوجوانان څومره حد تک متاثره کېږي او هغوی څه کوي دې نه علاوه چې چونکه وایي چې کله ګراؤنډونه آباد وي نو هسپتالونه ویران وي نو دلته خو هغه سیسټم الټه دی ګراؤنډ نشته دی نو مونږ نوجوانان څومره حده پورې متاثر کېږي او څه کوي هغوی ټول نوجوانان په غلطو غلطو بې اثر شي د دې لپاره مونږ دا خواست کوو چې دې نوجوانانو مستقبل تاسو جوړ کړئ دا مشرانو ته دا خواست دی چونکه پرویز خټک وزیر اعلی او د دې کلي دی د بل ځای نه د دې ځای ده ته دا پکار دا وه چې د دې الکا کې دا په خپله ګرځېدلی وي دومره لږو نه ټایم به ته سره لو یو ورځ لپاره به خیر ده تپوس کړو یا به داسې یو ټیم جوړ کړو بل جی دا ورېدو کې راځي چې یونین کونسل ته کافی فنډ ملاو شوی سپورټس فنډ نو دې کھلاڑیانو ته یا د لوبغاړو ته ورکې سي څه شوي دا کنه اسمه نه جی تر نن تاریخ پورې هیڅ قسم نه دي شي څه دا بالونه مالنه دا ماشومان په خپل پیسو اخلي په خپل پیسو ورسکای دا ورکې چې تاسو په هغه کې نشته لګو غوړې نه تر ګورځو کې لګو غوړې نه تر ګورې دي پولونو ته ګورې دا ګورې دې نه مو دې مو مشران وغې په کېل کولو وغې سره پولونو هر هغه ته برابر وو او هغه خلک وو چې هغه ډېر دلچسپي ساتله چې موږ دا نوجوان کو ساتي څو په دې فضول کې ټس درز را پری وځي لاسې ما شي خپل ما ته شي دا وګور تاسو زه دې زه اوسې دین کې ما او دلته کې موږ ګیم کوو دا ټول واړه موږ ټول مزوري لګیو ګیم کوو او دا ټول ډېر نه دي او موږ دلته کې ګیم کوو چې سار واړه راشي سکول چټي اني دي اې دلته کرکټو لګای نو بیا موږ دلته مازیګر وځي باجو کو دا ډېر نه دي موږ ټول ته خواست مشران ته خپل مشران ته چې دلته موږ سره لګونه مدد وکي او موږ دلته دا ګراوند د غونډې سیټ را سیټ کې خیر دې اوس نه دومره نه کیږي پروګرام نه تلشي هغه څه خو راګندونه خو نه یو سی کنه دا دې موږ غټ خوښ ته او دا موږ ټول وړو دا پاکستان مستقبل بچ دینو روخانه شدی سر.